درنو خضر منلیدونکو په سلامونه کې هیله مهر کړی کوم دوستانو هیله مند يم چې روغ او صحیح دوستانو د پخلی خبرونه واره رسیدلې ده چې تاسو دم ګړې شمشاد نړیوال تلویزیون ګورئ چې په دې خبرونه کې شبانه دوران او همکار مې دلغه خور شي تاسو قربتوب کو دوستانو د تل په سر بیا هم یو ډول خوړم په نظر کې نیولې دي غواړو چې تاسو ته د پخلی طریقه وخی چې دا کوم خوړ دي لازمته کې څه دي نو تاسو اوس په واوري او نصیب وګورئ چې دلغه تاسو وایئ چې نن خبرونه کې کوم خوړ بخی دا خوړ لازمته کې څه ده بخیر نه دلغه خې دام خره لاس ما نه خیر وسې او رز په خیر تیر کړه الحمدلله ما خبرس پهل کړه خدای چې تام مخورس پهل کړي دا شان د پخلی پرون مینوالم خبرس پهل کړي پام دې هله خان غوړ دوستان ته څه پخې کی نو دوستانو زه غوړم تاسو ته نن یو ډول ماکرونی پخ کوم ماکرونی خو ما په پخ پرونه کې پخ کړي دي په مختلف ډول باندې دوستان تاسو به هم پخ کړي خو زه غوړم چې نن په یو نوی بڼه باندې البته د ترکاری سره پخ کوم نو خدای چې د خبرونو موږ سره ته پای پورې وګوري تر څو تاسو د فام وړو ګرځي ښه نو دوستانو لکه څنګه چې تاسو اوس پوه شئ دغه هم ویل چې موږ غواړو خبرونه کې تاسو ته مکرونی پخو نو ډېر دوستان چې مکرونی سره ډېر مینه لري غواړي چې مکرونی ځان ته چمتو کړي نو هر هغه دوستان چې مکرونی ډېر خوښيږي او ډېر غواړي چې مکرونی ځان ته چمتو کړي نو خبرونه کې هم نو غواړم چې د خبرونو تر پښې پورې موږ سره ملتي او کړئ تر څو تاسو هم وکول شئ چې دا ډول خواړه زده کړئ ښه نو دغه پهل به وکړو د لازمتو کو په معرفي باندې دوستانو راځو کوم مواد ته موږ اړتیا لرو تر څو یو ښکلی مکرونی چمتو کړو تاسو ته 300 ګرامه دوستانو مکرونی ده دا شان 200 ګرامه هم دوستانو مټر دي یو عدد دوستانو دلمای مرچ تازه مرچ هم دوستانو د اړتیا وړ ادرک اوګه هم د اړتیا وړ دوستانو 200 ګرامه هم فاصلیا یو عدد گازر دوستانو یو عدد هم کچالو دوستانو نو 300 ګرامه هم دوستانو رومیان دي او یو عدد هم دوستانو پیاز دي که خبرونه کې موږ وخت لرو تاسو ته بیا یو ښکلی ساده سلاد هم چمتو کړو ښه نو دوستانو تاسو هم په دې باندې پوه شوئ او دا مو هم ولیدل چې لازمتو کې څه ول نو په دې هیله چې هغه مو ځان سره نوټ کړی اوسیږي ښه نو دغه لکه څنګه چې زه ګورم نن نو کوم خواړه چې پخوي یو دلته چې زه ګورم دیګی ښه ده او تر څنګه کړی ده ښه نو دا به هم زه وایم چې غواړو مکرونی په اوبو کې وای شو همداسې ده همداسې ده ښه نو اړتیا لرو چې حرارت روښانه کړو حرارت روښانه کړو دا ده نو دوستانو لومړی کار د دې خپرونې دا و چې حرارت روښانه کړو تر څو چې اوبه جوش شي او وروسته له هغې نه ورته موږ مکرونی اضافه کړو تر څو چې مکرونی نرم شي ځکه چې نننۍ خپرونه کې کوم خواړه موږ پخو د هغې لازمتو کې چې ول همداسې تر څنګ یې اړین مواد مکرونی دي باید دا اوبو کې نرم کړو تر څو چې داسې خوندور خواړه چمتو شي ښه نو پته به پاتې کېږو چې تر څو اوبه جوش شي او مکرونی به اضافه کړو کم وخت کې به اوبه هم جوش شي او دا به اضافه کړو دوستانو دا هم دلته دا کېږدم چې هغه اوبه جوش شي بیا به دا ورته اضافه کړم ښه نو دلغه نور دا خوړه څو نفر لپاره چمتو کې ځکه چې مکرونی ډېر کم دی او ډېر دوستان چې مکرونی خوښ لري نو هغه به بیا دومره کم ځنده پخې کې نو که چا تعداد د فامیلیا دوستان زیات نو هغه کولای شي چې مکرونی ډېر کار واخلي مکرونی اندازه ډېره کې خو زور سره ترکاری هم پخوم نو ترکاری سره به ماشاءالله بيخي به ډېر شي ښه نو د دې لپاره ما وغوښتل چې مکرونی کم کوم او ترکاری نه ډېر کار واخلم ښه نو اوس تر څو چې اوبه شيږي نو غواړو چې ورته کړای کې کومې ترکاری چې دي هغه سره کو او کنه نو غواړو چې ورته ترکاری نه سره کو دوستانو لمړی مونږه فاصلیا دوستانو اخلو ښه دا هم دوستانو ټوټه کوو نو کته مې رباني کې چاکو ما ترا کې کنه اوس کومې دل ته خور ډېرې دي کومې دې په کار دغه سر لاس ته چې دا دغه چاکو ما ترا کې ته دې چې دایمي په نه باندې کار کوي او کدا نه نور دبل نه کار اخیستلای بل نه البته هم کار اخیستل شم خو البته د سره راحت ما کنه لمړی غوړې چې فاصله ټوټه کړې ښه نو فاصله دوستانو په دغه اندازه باندې په سون اندازه چې مونږه مکرونی دا په مغه اندازه باندې فاصله هم ټوټه کوو نو دا هم موږ ټوټه کړل اوس راځي دوستانو گازرې هم ورته ټوټه کوو ښه نو غواړې چې گازرې هم د فاصلې په اندازه ټوټه کړو ښه نو دا د اوبه هم جوش شوي پریک د مچینور هم جوش شي کولای شي چې اضافه کې فرق نه کوي بیا جوش شي خپل اوس وخت را رسیدلې دي ته چې او به شي دلې دي او زه هم کوم اندازه مکرونی ته چې ارتیا لرو دا پکې اضافه کړم خانو زبا دا قشقه او دا به هم لږ زره و خو زوم د سنې وی چې ځکه چې یو دوستانو دا وړه دي کته موږ همدا سپریږدو او یو ځلې ونه خوځو یا دا سره نښلي او په کوم ډول چې موږ غواړو په هغسې ښکلي شکل سره
نه چمتو کیږي. خان هم دومره وزنه زه به هم سرپوښ به بیرته پرې کیږدم، نو که مهرباني وکړي لږ قاشق راوړې، مالګه هم ورته اضافه کړي. خان د لغه ستا په یاد ول زه به ورته قاشق راوړم، مالګه به درکړم، مالګه به هم ورته اضافه کړي. خانو مالګه نور د اړتیا ورته خپله پوهېږي چې څومره اړتیا ورته شته. خانو همدومره به بس، ځکه چې کیدای شي چې ترش شي. همدومره بیخي کفایت کوي. خانو دوستانو یوه قاشق یې هم د یوې قاشق نه لږ کم مالګه، اوس غوړي هم ورته اضافه کړم او که نه غوړي به هم ورته یو اندازه اضافه کړو تر څو یو بل سره وننخلي. نو خیر ده، غوړي به هم ورته اضافه کړو، همدومره اندازه بیخي کفایت کوي. خانو دوستانو د غوړي او مالګه هم اضافه شو، ځکه مالګه اضافه کوو کله چې اوبه شيږي. نور دا کوم مکرونی چې اوبه شيږي، ځکه چې اوړه دي دا چې پکې مالګه وي دا نو بیا په ښکلي شکل سره خوندور راځي. نور دا به ډېر ښه وي چې تاسو کله چې مکرونی په اوبه کې اېښوئ ورسره مالګه او همداسې غوړي اضافه کړئ. غوړي د دې لپاره اضافه کوو چې دا سره ونه نښلي، او مالګه ځکه اضافه کوو چې مغز یې خوندور شي. نو قاشق ته به خوړتیا نه ده، به بېرته په ځای کېږدم. قاشق به بېرته کېږده. نو دا د دوستانو گازر هم ورته ټوټه کوو. دا چې دوستانو هر رقم ترکاري تاسو خوښوي تاسو کولی شئ په مکرونی کې پاخه کې او اضافه کې نوشجان کې. خانو قریشی لکه څنګه چې مکرونی په همدغه اندازه ده، په همغه اندازه نور غوړي چې ورته ترکاریان ټوټه کړئ، او که نه همداسې توکلي دي وغوښتل چې داسې ټوټه کړئ. نو همغه اندازه چې مکرونی ده په همغه اندازه غواړم چې ترکاري هم ورته ټوټه کړم. خانو کېدای شي چې دا ډول مکرونی نن موږ چې خوښ کړل، یا هم غواړو چې د دننه خواړه پاخه کړو، کېدای شي دا نه په بل طریقه باندې، یا هغه هم داسې کولی شو چې ورته ټوټه کړو، او که نه په همغه اندازه باید ټوټه شي. نو بهتره ده چې کوم خواړه موږ چمتو کوو ټول په یو اندازه یې، که لومړی غوښه په کوم اندازه باندې موږ ټوټه کړله، نو ترکاري هم باید په همغه اندازه، نو داسې ښکلی هم برابرېږي او ډېر زر هم پخېږي. نو که بیا دوستانو خپله خوښه وه، که خوښه وه چې په همغه اندازه ټوټه کړي، او که خوښه وه چې اندازه یې میده کړي، نو هر رقم چې دوستانو خوښه وه هغسې کولی شي. ښه، نو دوستانو تاسو پوهېږئ چې په دې موسم کې ګازرې یعنې ډېر شتون لري او ډېری پیدا کېږي. نو تاسو هم کولی شئ چې ډېری د ګازرو نه کار واخلئ، او هغه دوستان چې د سترګو دیدی کم شوی دی، یا هم د سترګو روښنایي کمه شوې ده، هغوی هم ډېری کولی شي چې د ګازرو نه کار واخلي. د ګازرو نه همداسې ډېری ورته جوس وایي، جوس چمتو کړي، همداسې عادي شکل باندې وخوري. او ډېری دوستان دي د لغه چې وایي موږ وایي غاښ نه لرو، نشو کولی چې ګازر نه وخورو. نو هغوی وایي چې که موږ دا نشو، یعنې په کوم ډول چې خوړل کېږي دا موږ ته ستونزمن ده. تاسو کولی شئ دوستانو چې په عادي شکل سره د تراشک نه، ځکه چې ډېری کورو کې تراشک شتون لري او شته، کولی شئ چې تراشک کې هم نوشجان کړئ. نو ډېری فایدې دي پکې. نو تاسو کولی شئ چې یو یا دوه مو تراشک کړئ، نو کولی شئ چې د هغه استفاده وکړئ. او که نه غواړئ چې تراشک کړئ، نو کولی شئ چې ډېری کورو کې جوسر وي، دغه نه استفاده وکړئ، جوس یې ځان ته وخورئ. او همداسې ډېری کولی شئ چې کوم مکس سلات مو چمتو کول، هغه کې اضافه کړئ. او بلې تر څنګ کولی شئ چې مثال موږ په اوبو کې ویشو، هغه وخت هم سلات کې هم کار اخیستلی شو، اوبو نه هم کار اخیستلی شو چې موږ نوشجان کړو، نو خصوصا په ژمي موسم کې ډېر فایده کوي. ښه، نو ډېری فایدې درلودل، نو ځکه موږ غواړو چې نننۍ خپرونه کې کوم مکروني مکس یعنې ترکارو سره پخو، هغه کې هم د ګازرو نه کار واخلو. خانو گازاریم ټوټه شوی، فاصله هم ټوټه شوی، فاصله اوس ور رسیدي چې پیاز هم زه ټوټه کما. خانو ولې لومړی دې ترکاریان ټوټه کړی، اوس پیاز ټوټه کوي؟ نو فرق نه کوي، خو دا لږ زر ستونزمن و، ډېر وخت نیو. ما مو غوښتل چې لومړی دا ټوټه کړم، نو پیاز کم وخت نیسي، نو اوس غواړم چې پیاز ټوټه کړم. خانو ترکاریان دې لومړی ټوټه کړی، دا کې پیاز ټوټه کوي اضافه کوي، او کنه لومړی ترکاریان اضافه کوي بیا پیاز؟ هه، لومړی پیاز ورته اضافه کوم چې پیاز یو اندازه رنگ ته تغیر ورکړي، بیا ورته ترکاری اضافه کوم. نو دا چې تر څو ټوټه کوم، حرارت د ګازو به هم روښانه کړم. حرارت هم روښانه شو، نو اوس غوړي هم دوستانو د اړتیا وړ څونه چې اړتیا لري موږ نه غوړي ورته اضافه کوو، چې تر څو همدغه ترکاري پکې پاخ شي. ښه، نو د لغه لکه څنګه چې نور خپرونه کې د ویلې ول چې زه نو مکرونی په سور شکل سره چمتو کولی شم. ښه، نو دوستانو د لغه تر اوسه په خپرونه کې څلور ډوله مکرونی چمتو کړي دي په بیلابیل طریقو سره. دا یې پنځم ډول همداسې ده، د لغه په یاد دي او که نه؟ زما په یاد دي، نو تا به هم په یاد دي چې زه په مختلف ډول باندې چمتو کوم. نور ډولونه هم پاتې دي چې هغه نور به هم چمتو کړم په راتلونکي خپرونه کې. خانو غوړي سره شول، اوس غوړو چې ورته پیاز اضافه کړو او که نه؟
وګورو چې غوړي سره دي یو اندازه پریدي چې غوړي سره شي تاسو کوم څه غوړي چې تر څو دوستانو کابلان سره کیږي خبرونه په دې برخه کې یو لاندې دمر خو بیا هم خبرونه سره وسی دوستانو بیا هم تاسو ته خلاص وایم په دې هیله چې خبرونه سره وسی غوړي سره شي دي نو د لغات څخه غوړي خو سره شو نو بیا هم ورته اضافه کوو ها دا خو اضافه شول نو اوس پیاز پرې دی چې یو اندازه سره شي بیا ورته نور ترکاري اضافه کوو ښه نو دوستانو تاسو دلته لکه څنګه چې ګورئ ترکاري ټوټه شوې دلته مکرونی شي د په حالت کې دي همداسې پیاز هم سره کیږي ښه نو د لغز به بیا هم یو ځل مکرونی چک کړم چې داسې نوي نرم شوي او دا به بیا نو وړه جوړ نو نو مکرونی تا په سره په تا په تسلیم کې دي نو خپل پیږي چې هر رقم دا کوي خو مقصد درنه خراب نشي نه نه خراب یې نو ته د څه فکر کوي چې نو تا ویل چې مکرونی ته پام ونیسه چې تر څو دا خراب نشي نو زه انده سه پرېږدم چې خراب شي بیا ورسره روان انتقاد ونیسه یعنی دې ته چې ته چرت کې لاړ شي ما د پاره د لاغه وس کې یو څه ټوټه کوي یا خبر کې مصروفه شي هغه دې راوځي چرت کې نه زم دوستانو تاسو پیږي چې لري خبرونه کې کله چې زه او د لاغه کوم کوم ترکاریان ټوټه کوي یا هم کوم مسالې یا هم کوم ترکاریان چوسي دا اضافه کوي نو زه پښتنه کوم ځکه ځان په سوچ کې نه پرېږدم دا سې نه وی چې بل وخت د خوړزن ته چمتو کړم زما هیڅ شي چې د لغات سره وکړل چې د خوړې چمتو کړل یا هم کوم مسالې اضافه کړې نه دا به وی چې درنه پښتنه وکړم نو پښتنه کوه زه په پښتنه باندې نه خبر کېږم او مقصد مکرونی ته د فکر ونیسه چې ډیر جوش نه خوري ها نو دوستانو زه باید اوس به ډیرای فکر په مکرونی باندې ونیسم چې دا سې نه وی دا خراب شي به نور بلغه هم خبرې کوي نو خبرې به اطمینان کوم چې ټول ار سبا جوړي او ته مهم شې چې دا مکرونی دي هغه خراب شي که مکرونی خراب شي د لغه نور به وي شو نو هغه څه کول شو خو وخت به زمونږ ځای کیږي او اسراب به هم شي کوشش به وکړي د بخار کې وزیر یو بخار ور کوزر بنارم شي او کنه اسنه کیږي هغه څه هم کیږي خو ور صورت نو طریقې زده دي نو کنه زر باید پاره چمتو کم نو دوستانو اندون اندازه پیاز ډیر دی که ډیر موږ سره کوو نو بیا کله چې ترکاری اضافه کوو نو پیاز سوځيږي له منځه ځي اندون اندازه کفایت کوي خانه دلغه دا کېدې شي چې وای ولې موږ پیاز په غوړې کې لمړی سره کوو او ورسته لږه نه ورته ترکاری نه اضافه کوو نو پیاز کا موږ مهمه ده چې موږ هر خوړ په خو پیاز باید موږ سره کوو په غوړې کې ترسو خامبویاک او سی کا خامی نو خوان نه کوي په خوړو کې چې موږ بیا کله خورو نو مهمه ده چې باید موږ اول په خوړو کې پیاز سره کوو دا هم دوستانو ترکاری مو کله کې د شي چې خبرونه سره چې کوم دوستان دي خبرونه ګوري یو ته به هم زما پان چې زه هنده دا سوال راغلی دا چې وای کله چې موږ مکرری کور کې چمتو کوو لوړی ورته لواب چمتو کوو یا هم کوم ساس چې ورته وای هغه چمتو کوو ورسره لاغې نه ورته درکړل نه بیا مکرری حساب کوو نو وای نو د چې خبرونه کې چمتو کوي خو لمړی پیاز سره کړل دا شین بیا ورسره لاغې نه مکرری حساب کوي نو څنګه دغه دوی ته څه وایل لري نو هر رقم چې موږ چمتو کوو دوستانو تاسو هر رقم چمتو کوئ تاسو خپل خوخه دا خو موږ کوشش باید وکړو چې په کومه طریقه باندې چمتو کوو د سخی راځي خوندور او زر پخېږي په هغه بڼه باندې باید موږ چمتو کوو نو موږ هم وغوښتل چې هلته به مکرونی جوش شي او دلته به موږ ورته لواب چمتو کوو یا ترکاري خو زه نن غواړم چې لوابې یا کوم رومیان چې دي هغه هم علیحده په غوړیو کې سره کړم یعنی داسې هم کولی شو چې لواب ورته چمتو کړو ترکاري په غوړیو کې سره کړو اوبه ورته اضافه کړو چې هغه اوبه سره مکرونی ترکاري سره نرم شي هغه څه هم کولی شو زما په اند چې کله ترکاري په اوبه کې وایي شيږي نسبتا د دې چې په غوړیو کې سره شي هغه خوندور نه راځي خوندور نه راځي نو بهتره ده چې موږ اوبه کې وایي شو نو دوستانو راځو دلته کچالو هم دا کچالو هم ورته ټوټه کوو کله که کچالو ته اضافه نو کړو خوند جوړ نه یعنی نه جوړیږي او کنه باید کچالو هم اضافه شي خوند جوړیږي که واړو چې خوند لا زیات شي او ډېر تر کار نه کار واخلو کول شي چې یو عادت د کچالو نن کار واخلو او که موجود مون سره نه کور کې نه لرو کچالو نو هیڅ اړتیا نشته چې موږ حتمی بیا نو داسې هم کېدای شي داسې به نه وایي د لغه کېدای شي چې په کورو کې خو زموږ زړه ورته نه وي چې کوم خواړه چمتو کوو هغه کې کچالو اضافه کړو نو که کور کې ول او که نه ول نو دوستانه هغه ستاسو خوښه ده نو دا هم ورته ټوټه کوي دوستانو دا هم د فاصلیا په اندازه باندې ټوټه کوو خنو دا هم د دې ورو ورو د سر کېدو په حالت کې دي نو د لغه بیا به هم درنه پوښتنه وکړم چې څومره وخت د ټاکې چې ترکاریانې په غوړې کې سره شي
کاملاً په غوړو کې سره کې او کنه بیا ورته وروسته مکرونه سره تفتر کې موږ باید 10 دقیقې ورته وخت وټاکو او نو غواړو چې بيخي په غوړو کې سره شي فقط غواړو چې اندازه تفت وخري نو 10 دقیقې بیا هم ګورم دا نو د لغه ستفان چې بخښوي دی او کنه نرم شوی به وي او کنه دا خو متا ته تسلیم کړی دي تاسو فکر کوئ چې نرم شوی دی او کنه نو پری به دی او نه نه ماته زما پان چې زه چې لکه څنګه چې زه ګورم نور یو شل فیصد خام پاتې شل فیصد نو د هیڅ سیده کولای شي چې هغه ګول کې نو کله چې موږ لوپ چمتو شو کولای شي چې هغه د ته اضافه کړو هغه هم موږ ګول کړو خانو د لغه ګوره غاس چا ګول کړه که خراب وي یا یعنی خام پاتې وي ورسره د نه چې ته مکر ترکرن سره اضافه کې نو بیا بدل نو وای چې پام دی ورته نو دا شخ پاتې دي خو تا ویلې شل فیصد خام پاتې دي خو زما هدف هم دغه ده چې شل فیصد خام پاتې نو بيخي سيدا او که ډېر خام پاتې نو بیا هغه وخت ته مجبور نو یعنی زړه مې دوستانو جام شو کېده چې چې کله ما موږ چې کومې ترکرنې اضافه کړې دي هغه سره ورته تفت ورکړو هغه سره هم پخېږي کله کوم ترکرنې سره کومې چې موږ اضافه کړې نو د چمتو کېدو په حالت کې دي او همداسې تر څنګ یې څه مو ټوټه کړي کچالو کچالو هم دوستانو سره ته اضافه کوو نو ډیر خسته خوړل دي دوستانو تر اوسه چمتو شوی نه دي خو یعنی زه چې څومره ګورم ورته کوم لازمات وکړي چې هر یوې خوندور دي نو هیله لرم چې تاسو هم خپرونه تر پای شي وپورې تعقیب کړئ خپرونه سره اوسئ تر څو چې خپرونه کله خلاصه شوه کله چې ستاسو زړه کېږي چې ځانته مکروني چمتو کړئ نو تاسو هم وکولی شئ چې دا ډول ځانته چمتو کړئ نو تاسو به په بېلابېلو طریقو سره چمتو کړئ خو کله چې نننۍ خپرونه سره اوسئ نو تاسو به زده کړئ چې په یو بل ډول هم چمتو کړئ نو درک هم دوستانو ادرک دي دوستانو ادرک هم ورته سلایس یو دوه غوړي نو زما ما دا فکر وکړ چې دا هم کچالو دي دا ادرک دي دوستانو دا هم ورته اضافه کړو نو هر خواړه دوستانو خصوصا ترکاری چې دا نو کوشش وکړئ چې بيخي ډېر اندازه باندې پخې کې فقط تاسې په شپېته او یو فیصد پخې کې او نور هم څه نورماله نو شجان کې ډېر خو خپل خوندور راځي او خپل غ رنگ خپل شکل هم د لاسه نور کوي خانو اوس چې موږ ګورته کچالو گازرې او فاصله اضافه کړې زما پام چې کچالو یا هم فاصله لږ خام پات چې خو خوندور نه وي او که گازر لږ خام پات شي بیا هغه خوند کوي نو دا خو اړین نه ده چې باید فاصله کاملا پخه کو ځکه چې کله لږ هم خام پات شي هڅه خوند نه لري چې تر څو پخه شي خو د لیدونکو خپل خوښه ده په هر اندازه باندې چې خوښیږي کولی شي په هماغه اندازه باندې پخې کړي خو ماته خصوصا چې ما تجربه لرم داسې نیم خامه که ماته فاصله هم وي نو ماته فرق نه کوي نو کولی شم چې نو تا ته فرق نه کوي ځکه دی ورته اضافه کړه ښه دوستانو دلغه وایي چې ماته فرق نه کوي ما ځکه اضافه کړم نو تاسو خپله پوهیږئ چې کوم ډول خواړه پخوئ په هغه ډول پخه کړئ خو زه وایم چې کله دلغه کوم خواړه پخوئ هغه کې هیڅ خوند نه وي نو کله چې مصالې اضافه کړو هغه بیا خوندور راځي دا خاتمه ده چې موږ هر خواړو کې چې مصالې ونه کاروي نو هغه خوند نه لري نو راز د خوړو چې دا په مسالو کې ده کار مال ودر چې د لغه فکر دا کنه وز غوړ چې وای نه کله چې زه کوم خوړه پخوم هغه کې خوړو ورو خوندې ځکه چې دوسر کله چې کوم خوړه مخ پخو هغه کې چې مال کې یا هم مال کې خو اړین چې اضافه کړو ته سوچې مسالې اضافه نه کړو د خوړو خوند نه برابرې نو وګه هم دوستانو وسرته ټوټه کوو نو لکه څنګه چې اوس موږ کچالو دوستانو یا هم ډېری ورته الوګان و ایدم چې اضافه کړل نور داسې هیڅ څوک نشته چې کچالو یې بد نشي نو په ډېری شکل یعنی په مختلفو طریقو سره ځان ته چمتو کوي ډېری چپس چمتو کوي همداسې کوم خواړه چې چمتو کوي خو یعنی زما په اند ډېری وګړي چې دي د کچالو نه استفاده کوي که کوم ځای ته موږ لاړ شو ډېری چې موږ بازار ته ځو کله چې کوم دوکان چې واخلو حتمی یوازې هم دغه کچالو نه څو ډول چپس چمتو کړي یعنی په بېلابېلو طریقو سره ښه نو درنو لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه دمه لرو دوستان به هم تاسو سره خلاص وایم په دې هیله چې خبرونه سره اوسئ لکه څنګه چې تاسو پیګی به به هم تاسو یادونه وکم چې موږ خبرونه کې غوړو ما کړنی پخ کو نو په دې هیله چې کوم خواړه پخېږي تاسو هم د پام وړ وګرځي خو د لغت څه دی اضافه کړل وګه مې ورته اضافه کړل کولای دی وګه اضافه کړه باید مې وګه اضافه کړه چې تر څو بوی او خوند ورته نورماله
شي نو ما دې لپاره اوږه سفر کړل. کیدای شي چې خوند جوړ نشي ما هوګي سره؟ البته چې جوړیږي چې تجربه چې لرم. خیانه ته ډډه چې وګره اضافه کړل د خوند صحیح کی حتما خو ستر ډډه نو تا دا خوړه هم په خیر نه زسته نشي ویلې. نو که زه هو چې کم خوړه یا کم ترکاریم چې اضافه کوم زه به مطمئن یم او ما چمتو کړی مې دي نو ځکه غواړم خپرونو کې هم چمتو کړم چې تر څو لیدونکي پرې باندې پوه شي چې دا خوړه دغه توکي موږ اضافه کړو زموږ دیګ خوند لا زیاتوي. اوس هم دوستانو تازه مرچ تازه مرچ دوستانو تاسو پوهیږئ چې کله موږ کوم خواړه پخوو هغه کې چې تازه مرچکو نه کار واخلو نو دغه خواړه خوند لا هم زیاتوي. نور دوستانو زه نو څه نشم ویلی ځکه چې خوندور خواړه دي نو تاسو هم پوهیږئ چې کله موږ کوم خواړه چمتو کړو هغه کې مرچکو نه کار واخلو نو خواړه خوند څومره برابرېږي ډېر زیات. نو اوس دولمای مرچ هم دوستانو ورته ایس اړتیا نشته که زه چېرته مې غوښتلی وی ځان دپاره پاخه کړم نو ما هېڅ نه پخول همداسې مې د کله مې چې اماده کول او سر ته مې اضافه کول نوشي جانمه ویل مې خو دوستانو تاسې باید یو اندازه تفت ورته ورکړي چې پخه شي. ولې داسې ته وویل چې کله زه دا خواړه ځان ته چمتو کړم کوم دولمایي مرچک چې اضافه کوم هغه ته تفت نه ورکوم یا هم نه پخوم نو کیدای شي ځکه چې کله کوم خواړه پخوم موږ ونه غواړو چې دولمایي مرچک پکې کله چې اضافه کوو هغه پاخه شي نو کله چې چمتو هم اضافه کړو هغه سه هم کولای شو. خو دې لپاره دوستان ونوي چې دولمایي مرچک خامو یا څنګه اضافه نه کړل خو ما هم غوښتل چې کړئ ته اضافه کړم که دوستانو تاسو خو کولای شي چې کله تاسو پخلی یا مکرونی د ترکاری سره آماده شو او تاسو ورته سر کې ورته اضافه کړئ. کله خورشی ډیره چې ما نه دی وای نه د دولمایي مرچک چې څلور رنگ کړي دا کوم شین رنگ چې لري دای نسبتا د غدری رنگ نور نه یعنی لږ زړه ډیر وخت نشي چې باخلي ایم داسې دا وکنه نه داسې نه دا خوش صحیح ده چې په خوان کې فرق کوي خو په پخیدلو کې فرق نه کوي ټول په یو ور سره په دغه کې پخیږي په لږه موده پخیږي ټول کانو نو دوستانو کله چې قریشی کومه کړای کی چې مترګرانې اضافه کوي کله چې دادا سکی نور ځوان چې کاش یې ورځ خپل چې نور دا کار تکرار نکړي نو فضل له خدای زوم چې ومن تجربه لرم نو زه په دې باندې مطمئنم چې هر د نو خیر داسې ورځ به هم راشي چې کله ته دا کومه کړای چې دا وخوځي او کومه ترګرانې چې دا هم ټول په میز باندې خطر شي. مګر هم دوستانو دا په خبرونه کې ما سره بخیلی کی او زه دا هیله لرم چې کومه ورځ به شبانه ماته چې دلاغه ته نور کار وکړه او زه کوي اخلم ما زید هغه سي ورته ملاق ورکوم. نه نو دوستانو زه که چې کوم خوړه پخېږي کومې ترکاریان چې اضافه کوونو هغه چې دلاغه پېږي چې په کوم شکل سره یعنی وخو زوی قضا سي وو خوځم کې دشت چې غوړی لري هغه زار نو سوزم زار زار خاطر وایم اضافه کوو ځکه چې دا څه ډېر سوزمن ده کېدای شي چې یو ځل د اور واخلي داسې وسوځېږي نو اور ده نو د اور سره نو لوبه په کار نه ده. نو خیر ده یو دفعه دوه دفعه که درنه وسوځېږي لاس دې یا خراب شي پوهېږې نو درېیم دفعه به حتما زده به کړي او بیا نه زه هېڅکله داسې نه کوم چې یو ځل یې هم د خپل لاس وسوځوم. نو فرق نه کوي که تا نه خوښېږي نو هېڅ اړتیا نشته دا خواړه نه ده لکه چې ته داسې ستا داسې زده ده چې په دې شکل سره یې کوم خواړه چې دي هغه وخوځي نو اړینه خو نه ده چې زه هم باید همداسې زده کړم. خو تا دپاره اړینه نه ده چون ځکه ته په کور کې یو دیګ یا دوه دیګ دغسې به چمتو کړي یا ډېر درې پنځه خو چې ما کار کړی ده داسې په یو وخت سره په لس دنو کرایو کې ما کار کړی ده چې اجاغونه یا ګریل هر څه موجود وي نو کما د سې نو کړه نو یو قاشق ما کم زیته زر را سه ولای نو دې لپاره زه مجبور شم چې یعنی په ټول سه هم کار کولای ما د سې زده کړه و نو ما د لپاره دا ډیر مهمه و چې ما زده کړه و. نو خدای خبر چې څومره خوړی خراب کړی دوستانو اوس وای چې ما د سې زده کړه نو تاسو هم پوهیږئ چې څومره د لغه بد سې خوړی خراب کړی ته خیر د پتا ته مې خیر د تیم خراب کا خو زده کما نه ښه کیا دا خبر دی منم هم ته مهرباني کا اوس دا او غبل کا التوی سے خان اوس دا هم وسم دته نو اجن لر دمه پټ تل ته پزای کی اکدم نو دوستانو زدا لو خیوړو پزای کی ها نو تاسو دوستانو خپل ګور چې ټولو خو یو نورمال یو خپل شکل رنگ هم در تاګه ساده نو ایس اړینه نه ده چې مونږ ډیر پخو کو به تاسو خوخی دوستانو تاسو کولای شي چې خی پخی کې خپو پوره ډول باندې خو زه غواړم چې دغسې شپېته یا
او یو فیصد دی ښه نو قریشي کولی شو چې لکه څنګه چې دلته دا کوم دیګ دا د دنه هم کار واخلو داسې ترکلین په کسره کړو وروسته له هغې نه مکرونی اضافه کوو که نه اړین نه ده چې په کړی کې چمتو کړو ځکه چې دوستان چې اوس خپرونه ګوري ډېری په کورو کې د دیګ نه کار اخلي نه د کړی نه نو که خواړه کمی نو موږ باید حتمي ده چې چون راحته یو ورسره کړی کې به چمتو کړو که خواړه ډېرې نو بیا کولی شو چې موږ په دیګ کې چمتو کړو نس وخت نه کوي ښه اوس داسې هم کولی شو چې کله دا مکرونی موږ چې اوبه کې شولې دي دا صاف کړو او کومې ترکران چې کړای کې موږ سره کړی دا ټول سره په یو دیګ کې ورته تفت ورکړو هغه څه هم کولی شو هېڅ فرق نه کوي نو اوس دا د حرارت هم موږ کموو ښه نو دلیل یې د کمولو د حرارت دلیل یې دا ده چې موږ ترکاري پخ شوي دي کاملا اوس وخت دې ته رسېدلی چې موږ جالک راوړو مکروني دې ته اضافه کړو او کوم رومیان چې دي هغه په بل کړای کې ورته لواب جوړ کړو دته اضافه کړو ښه نو یعنې ولې اوس نشو کولی چې رومیان ورته اضافه کړو نو زما هدف دا ده چې رومیان باید موږ لواب جوړ کړو او ښه پاخه شي نو که دته اضافه کړو نو کوم ترکاري چې ده هغه میده کیږي نو زه غواړم چې هغه علایده په بل کړای کې سره کړم چې تر څو دا ترکاري میده نشي ښه نو یعنې ستا مطلب دا ده چې کوم رومیان کله چې ده سره اضافه کړو د ترکاري خپل هغه رنګ له لاسه ورکړي خو ته نه غواړې چې هغه رنګ له لاسه رنګ له لاسه ورکړي یا هم کوم کچالو یا کوم ترکاري ده هغه ټوټه شي ښه نو دوستانو قریشي نور په کوم ډول چې غواړي دا خواړه چمتو کړي نو تاسو هم خپرونه سره ووځئ چې تاسو تاسو هم وکول شئ داسې یو خوندور خواړه ځانته چمتو کړي ډېر خوندور خواړه دي نو هیله لرم چې تاسو هم وکول شئ داسې خواړه چمتو کړي خانو اوس ورته تر رسیدلې ده چې مکرونی او تیزه پکې خانو قریشی دلته مکرونی هم شته ترکاری هم ده اوس ته د ترکاری مکرونی وای کده مکرونی ترکاری سر ډول ته وای نو دواړه منځوري یو رقم نه خو موږ وای چې د ترکاری مکرونی د ترکاری مکرونی مرکه مکرونی د ترکاری سره د سنشي ترکاری سره هغه هم ویل شو او که په انګلیسي کې وای ورته ویجیټیبل پاستا چې مکرونی ته پاستا وي ښه مکرونی هم دا ورورو اضافه شول نو دغه تیارتیا نه لرو دا به هم لري کړو ښه نو زه وګورم چې دا سور دا زه وړلی شم او کنه نه نه خلاصې تش په پاره درته درکم څه لاسته ونه سوي د سره وای ونیسم ښه نو دوستانو دا به هم په کار نه ده زه به هم بیرته همدلته کېږدم صحیح ده همدلته کېده فرق کوي ښه نو دغه تیارتیا نه لرو دغه هم لاړو په ځای مو بیرته کې خو ده نو بل کړای مو راوړه نو نه پیګم چې قریشی څه کوي بل کړای باندې نو بل کړای مې دې تر وړو دوستانو خو ما مخ کې یادونه وکړه چې کوم رومي ده هغه غواړم چې ساس یا لوا برته سګوي هغه چمتو کوم که هغه رومي مې دوستانو مکرونی ته اضافه کړې وینو ټوټه کې دل مکرونی او همداشان ترکاری خو زه غواړم چې دا علیحدہ لوا برته جوړ کړم او هغه ته اضافه کړم نو لومړی دوستانو راځو دا هم رومیان ورته ټوټه کوي ښه نو اوس غواړو ورته چې لواب چمتو کړو نو لواب لپاره موږ رومیانو ته اړتیا لرو که رومیان نه وي نو د لغارب نه هم تر څنګ یې کار اخیستی شو البته چې کار اخیستلی شو که رومي موږ سره موجود نه وي نو حتمي ده چې موږ د رومیانو نه کار وانخلو روم موجود وي رومي نه کار واخلو ښه نو که اوس حرارت ورته روښانه کړو غوړي اضافه کړو تر څو چې رومیان اضافه کوو او که نه لومړی غواړي چې پیاز ورته ټوټه کړو نو باید لومړی کوم ترکاري چې دا پیاز دي همداشان ادرک هلته نو دا به هر څه مخکې نه ورته ټوټه کړو ښه نو د لغه ځای کې دې هم مخکې ترکاریان دي چې غوړي کې سره کړو پیاز دې مې اضافه کړه ادرک هم او نو اوس ولې غواړي چې پر کلر لواب چمتو کړي دې کې هم اضافه کړو نو ما خو ویل چې یو دانه پیاز ته اړتیا لرو خو ما غوښتل چې یو دانه په ترکاریو کې مکس کوم پخې کوم او یو دانه لوا بسره دوستانو تر څو چې پیاز ټوټه کیږي نو د خبرونه په دې وخت کې یو لاندې دمې ته ورسې دمل رو خو بیا هم ملتي ام غواړو دوستان بیا هم تاسو ښه راغلاست وایم په دې هله چې خبرونه سره اوسه پیاز هم ټوټه شول رومیان نو تر اوسه هیڅ ټوټه کړی مونږ نه دي نو نه پیغام چې دلغه اوس حرارت به روښانه کړو غوړي اضافه کړئ او کا پیاز هم ورته اضافه کړئ دلغه کلمړی پیاز اضافه کړو ورسته غوړي ورته اضافه کړو څه کیږي نو خرابي کیږي هغه سه نو پیاز سوځي نو پخېږي خو نه نو دوستانو ادرک هم ورته مایدا کوو هلو دلغه کړئ کې چې غوړي اضافه کړو نو ولې داسې نو څنګه چې ګورم
داسې اوبه لري، نو ولې داسې کوي؟ کړایي لنده وه او کنه غوړوي کې اوبه ول؟ نو کېدای شي کړایي کې به یو اندازه اوبه پاتې وي، نو هغه اوبه سوځېږي، اوبه له منځه ځي. ولې داسې شول؟ کېدای شي چې مخکې له دې نه به د حرارت روښانه کړی و، تر څو چې کړایي کې کومې اوبه دي هغه وچې شي، کړایي کاملا دته چمتو شي چې غوړې اضافه کړي، ځکه چې دا ډېر خطرناک هم ده. نو ما دپاره خو هېڅ خطرناک نه، زه کولی شم چې اوبه سره مکس غوړی هم اضافه کوم، هیڅ فرق نه کوي. خو ته داسې ډېر ډارېږي دی نه، نه پوهېږم علت څه ده. نو چې دا د ډار خبره نه ده، ځکه چې کوم خواړه چې اضافه کوو باید د اول نه ورته پام ونیسو. دا صحیح ده، بیا به بل دفعه به ورته پام ونیسو. نو غوړی سره شول، پیاز هم اضافه کړل او ادرک یې هم تر څنګ. اوس هم رومی ورته ښه میده کوو چې تر څو په پخولو کې زر پخ شي. لیدل چې چړې سره رومیان ټوټه کوو، کولی شي چې ترشه کې هم کو یا هم د غوښې ماشین یې وښکو او وروسته له دې نه د لوبې اضافه کړو. هغسې هم کولی شو، هر رقم چې دوستان راحت وي ورسره. نو ځکه مې داسې وویل چې دوستانه کېدای شي چې کله تاسو داسې خواړه چمتو کوئ نو تاسو سره وخت کم وي، کله چې تاسو چړې سره ټوټه کړئ نو هغه لږ سره وخت غواړي تر څو چې لوب ښایسته چمتو شي. نو که تاسو سره وخت کم وي نو کولی شي چې عادي شکل سره، یعنی د ترشک او همداسې ماشین نه دا وښکئ او کله چې پیاز او ادرک سره شول ورته اضافه کړئ. کنه پیاز خو نه سوځي؟ پیاز نه سوځي، نو زه چې تر څو دا ټوټه کوم ته به پیاز ته فکر نه شي کنه. کنه خو زه کوم پوښتنه وکړه. نو دوه زر پیاز هم نه سوځي. کنه مکرونی هم دلته یخی دي تر څنګ، همداسې تاسو دوستانه ولیدل چې موږ ترکاریانې همداسې لکه مثال کچالو، گزارې او فاصلې غوړې کوم سره کړل، وروسته راغې نه مکرونی مو اضافه کړل. خو په تمه یو چې ورته لواب هم چمتو شي. د لغه رومیان ډېر نه دي، نو باید یو اندازه کوم د خواړه چې موږ جوړ کړي دي هغه لوابدارې رومي پکې ډېر دي، خو ما مو غوښتل چې رومي ډېر کار واخلم. همدومره بیخي موږ لپاره کفایت کوي. دوستانو پریږدو چې پیاز ښه په پوره ډول باندې سره شي. نو که ته یو دانه قاشق هم ماته راکړې زه به تر څو دا وپزم. همدا صحیح ده؟ همدغه صحیح ده، هېڅ فرق نه کوي. ښه نو دا ده، مننه. او داسې هم کولی شو چې کله دوستانو تاسو ترکاریانې په غوړې کې سره کړل، یعنی د اندازه د خوړو مو زیات ده، نو کولی شئ چې یو دیګي کې، نو کله چې دا لکه څنګه چې طریقه یې اوس تاسو خپرونه کې ګورئ، د چمتو کولو یا هم د پخلي طریقه چې په کوم ډول ده په دې ډول چمتو کړئ، خو دیګي کې نو هسې به هم ښه وي. نو تاسو هم کولی شئ، ځکه چې خواړه ډېر وي نو کړایي وړه ده، نو کېدای شي چې ډېری کړایانې دي چې غټې دي، اندازه یې یعنی نسبتا د دوی نه غټ ده، غټه ده، نو کولی شي چې هغه کې هم داسې خواړه ځانته چمتو کړي. نو دوستانو تر اوسه موږ یوازې کله چې مکرونی اوبو کې اېښوله مالګه مو ورته اضافه کړې ده، خو تر اوسه مسالې نه مو مسالې اضافه کړې او نه هم مالګه. نو کله چې لواب مو هم ورسره اضافه کړو نو هغه وخت ته چمتو کیږو چې ورته مالګه او مسالې اضافه کړو. او که داسې لواب چمتو کړو ونه غواړو چې ادرک نور ورته اضافه کړو او همداسې تر څنګ یې پیاز یوازې رومیان په غوړیو کې سره کړو. رومیان هم یوازې رومیان نه هم کولی شي چې موږ لواب ورته چمتو کړو، هېڅ فرق نه کوي. او که غواړو چې خوند یې لا زیات شي، کنه پیاز ډېر سره نه شول. نو اوس چون کله مې چې پیاز اضافه رومیان اضافه کړی، پیاز نه پخېدل، ما وغوښتل چې لومړی پیاز ښه په غوړیو کې سره کړم، بیا ورته نوره ترکاري اضافه کړم. نو زه به هم دا وګورم، نو ته به تخته تر څو صفه کړم. ته به ته دا مکس کړې سره زه به تخته پاکړم. دوستانو نو موږ غواړو چې لواب چمتو کړو. نو لواب چې څه ډول چمتو کېږي نو تاسو هم وګورئ چې څه ډول چمتو کېږي. نو د لغه کله چې موږ ډېری په کور کې چې کله لواب چمتو کوو، رومیان مو چې اضافه کړل سرپوښ یې پرېږدو، نو څنګه اوس یې هم سرپوښ ایښودای شو او کنه؟ ایښودلی شو سرپوښ، هېڅ فرق نه کوي. خو موږ سره وخت شته ده، غواړو چې ټولې سره په وار وار سره مکس کړو او هېڅ اړتیا نه شته چې سرپوښ ورته کېږدو. یعنی سرپوښ هم ایښودلی شو؟ ایښودلی شو البته که وغواړو. نو زه به قاشق قرار وړم، مسالې به هم ورته ورزیاتې.
فهمه دوستانو تاسو له کس څنګه چې پیګی کله چې خواړه چمتو شول نو ورته تر رسیدي چې مالګه او همداسې تر څنګ مسالې اضافه کړو خو تاسو هم زیر شي چې څومره مالګه او څومره اندازه د یو قاشق قدر تور مرچ مونږه اضافه کړل ورته نو ماکارونیو کې خو مونږه دوستانو مالګه اضافه کړې فقط غوړو ترکاری لپاره او لواب لپاره یو قاشق مالګه هم کفایت کوي داشم دوستانو زیر کورکمن هم چې تاسو څخه معلومه ده خوند هم زیاتوي او رنگ ته هم تغییر ورکوي نو زه غواړم چې زردچوبینه هم کار واخلم نو همداشم دوستانو چکن پودر ده چې هر رقم خوړو کې موږ چکن پودر نه وینو تاسې پادي شکل هم چمتو کولی شو او که چینایي مالګه موږ په کور کې ولرو نو کولی شو چې موږ د چینایي مالګې نه کار واخلو اضافه یې کړو نو همدومره مسالې ورته بیخي کفایت کوي دوستانو نه غواړو چې نورې مسالې ورته اضافه کړو ښه نو دره دوستانو ورو ورو لباب هم چمتو کېږي چې تر څو کاملا دا خواړه چمتو شي نو زه هم په تمه یم چې دا په آخر کې څه ډول چمتو کېږي هر دول هغه مرچ یا دا مرچ او همداسې هوږه پاتې ده ته خو اړتیا نه لرو دته اړتیا نه لرو دا به هم دلته کېږي او دا به ښه نو دا دی نو دوستانو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ چې کله خواړه چمتو کېږي نور ورته غوړي چې اضافه کوو څومره چې اندازه موږ اړتیا درلوده دا غوړي نو مخکې هم چې موږ ترکاري په غوړي کې څه کړل اندازه مو ورته اضافه کړې وه نو هغه وخت کله چې تاسو مکروني په اوبو کې شوی پوهدی چې غوړي کم دي نو لکه مو چې ورته لواب چمتو کړو هغه کې هم غوړي اضافه کولی شي چې کاملا دا خواړه په ښکلي شکل سره چمتو شي خانو دا نو ډیره ښه طریقه هم ده ځکه چې کله کومې ترکاریانې موږ غوړۍ کې سره کړي دي د سره چې رومیان اضافه شي نو کوم اصلي رنګ یا هم کوم خوند خو له منځه به نه ځي نو دوستانو کوم رنګ چې ده هغه له منځه ځي یعنې ډېر داسې رومیانو سره تر څو چې خوږه وو نو دا یې اسانه او ساده طریقه ده چې تاسو کولی شئ چې هم خوندور خواړه هم اندازې کم وخت کې یو ښکلي خواړه چمتو کړئ نو حرارت دوستانو ورته کمل په دې چې ونه سازیږي همداسې نورمال حرارت فقط غواړو چې رومیان پاخه کړو او ښه ساس ترېنه جوړ کړو ښه نو غیر د دې نه چې رومیانو نه ورته چمتو کړو د نورو نه هم یعنې مسالو نه چمتو کولی شو یوازې ورته کړم نو کولی شو دوستانو د تنه موږ اوس خو رومیان نه کار واخیست روب ورته په غوړو کې سره کړو اضافه یې کړو خو که تاسې خوښه وي او تاسې زړه مني نو تاسو کولی شئ چې قیمه هم ورته اضافه کړئ دوستانو قیمه هم لغان اوس ما پان چې د خبرونه په دې برخه کې د میته ورسېده د میته ورسېده له دوستانو خبرونه په دې برخه کې بیا هم یو لاندې ملرو دوستان به هم تاسو ښه راغلاست وایم لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د خپلو نه اخر نشي بو ترانه کې د شی وي تاسو خړه هم د دې ورور چمتو کیږي خو یو څه لک کاری پاتې دا هغه هم دا چې لواب اضافه کړو مکرنه سره یا سو شی به ورته د می هم تفت ورکو تر څو چې خړه کاملا پخه شي هر دغه لواب چمتو شو لواب لک وخت پاتې دا چې یو نیم رومي په کې سخت ته هغه هم غواړي چې کاملا پخه شي بیا مونږه مکرونی ته نور ولې داسې لکه زرات سیره د لواب تغییر ښکاري د مسالو اضافه کول دي او کنه نو مسالو چې کله مونږه اضافه کوو اتمن د لواب سیره یا د خوړو سیره ته تغییر ورکړي نو کوم رومیان چې اضافه کړ موږ اضافه کړل پکې غواړي چې کابل نه حل شي پکې څنګه کاملا غواړم چې حل شي چې ساسو نکوی چې رومی ژوندۍ پاتې ده چې پوخ نه ده نو غواړم چې ښه حل یې کړم ښه نو یعنې دوستانو غواړو چې ورته کوم لواب چمتو کوو هغه اضافه کړو خو یعنې رومیان پکې ښکاره نه شي نو دا اسانه طریقه یې به دا وه نو د لغه چې خپرونه کله چې شروع کېدله یا هم لواب چمتو کړو تر شک نه به دې رومیان کړی ول او داسې به دې اضافه کړی ول نو هسې مې چې کړی خو مونږ سره خپرونه کې وخت ډېر وو نو بیا زمونږ کار خلاصېده خو ما وغوښتل چې خپرونې سره نورمال مخکې لاړ شم په همدغه ډول باندې مې چمتو کړه یعنی هسې دې هم کولی شو البته مې کولی شو هغسې نو بس نه ده نو پخشې به اوسېږي همداسې ځکه چې دوستانو
مکرونی داسې ډېرې وګړي دي چې یعنی مکرونی سره مینه خو ډېر کم به وي چې مکرونی بد راشي، ځکه چې خوندور خواړه دي نو وخت هم کم ده. نو زه غواړم چې خواړه زر چمتو شي. دغه ده خواړه به اوس چمتو وي. نو اوس دوستانو ټول لعاب ورته اضافه کوو. خانو لواب دیر ده او که کم یا هم برابر؟ اندونه برابر ده دوستانو، بیخی با اندازه نه دیرم نی، اندونه بیخی کفایت کی. خانو دوستانو دل وقت هم نورو رو مخ بخلصی دو ده، زکا چه کاملا خواده چمتو شوی ده، یوازی ده تا بتا ما سو چی ده سرم میکس کن. خانو ارارت چنگه؟ ارارت باید اندازه کمی، ارارت که تیزی نو سوزیگی، اندونه ارارت کم خدا. خانو داسې اخرنی وخت ده نو چې خواړه هم چمتو شو. دلغه که موږ په دیګ کې هم چمتو کړو هم ښکلی راځي، که داسې هم چمتو کړو که دیګ بخار کې هم چمتو کړو، ځکه چې مکروني په هر ډول چې چمتو شي خوندور دي. خوندور دي هر رقم چې راحت دي ورسره په هماغه ډول باندې موږ باید چمتو کړو. نو څومره وخت د ټاکو چې دا په ترکرینو سره دم وخوري؟ نو دې ته هېڅ اړتیا نشته چې موږ دم ورکړو، فقط کوم لواب چې موږ اضافه کړو ورته هغه سره مکس کړو. نو موږ کولی شو چې قاب ته یا وری ته موږ وکاږو او نوش جان کړو. چون مکروني هم جوش شوي دي او ترکاري هم پاخه دي، نو هېڅ اړتیا نشته چې موږ نور ورته دم ورکړو. نو دوستانو اوس آماده دي ته دي چې موږ بشقاب راوړو او بشقاب ته یې راوکړو. نو حرارت به هم ورته ګورو. زه به هم قاب راوړم. صحیح ده؟ همدا صحیح ده لغه او که نه کوم یو بل راوړم. صحیح ده بیخي. ښه دا ده، دا هم لوښی چې خواړه چمتو شوي دي، موږ غواړو دې ته یې راوکاږو. نو په کوم ډول راځي دوستانو؟ تاسو هم اوس ګورئ، تاسو بیا دوستانو په تصویر کې وګورئ. او که وغواړو چې کله خواړه چمتو شوي دي نو وخت ډېر لرو چې تر څو دسترخوان ته یې راوکاږو، قاب کې یې راوکاږو او دسترخوان ته یې راوړو. نو کولی شو چې یو څو شېبې کې دور ته دم ورکړو او که نه؟ نو هېڅ اړتیا نشته، که په کاملا ډول باندې مکروني نرم شوي نو هېڅ اړتیا نشته چې موږ حتما ورته دم ورکړو. که ډېر ورته نرم ورکړو نو بیا میده کېږي او مکروني خپل خیاست د لاسه ورکوي. نو په کوم ډول چې غواړو هسې نه چمتو کړي. خانو دوستانو تاسو ګورو چې ګازرې رنګ، فاصلیه، مټر او همداسې د کچالو او مکرنی څومره ښکلی ښکاري. نو که غواړي چې خوندور خواړه چمتو کړي همداسې چې ښایسته څېره ولري، نو هیله کوم چې کله خپرونې سره اوسئ، خپرونې تر پیښې به پورې زموږ ملتیا وکړئ چې تر څو تاسو هم وکولی شئ چې داسې خوندور خواړه ځان ته چمتو کړي. خانو دلغه خواړه خو چمتو شو، خو ډېری چې ما لیدلي دي یا هم خوړلي مې دي مکرنی ده مستو، چکاو یا هم داسې نورو ساسو سره خوړل کېږي، یا هم ډېری وګړي خوښ لري چې مستو نه کال وخته څنګ. نو څنګه تا خو مستې ته اضافه نه کړل، یا هم ته نه غواړې چې اضافه کړې؟ خو ما ونه غوښتل دوستانو، فرق نه کوي. یعنی دا مې ثبوت ته ورسوه چې غیر د مستو نه یا غیر د چکې نه موږ هم کولی شو په دغه ډول باندې موږ چمتو کړو او نوش جان کړو. نو هېڅ اړتیا نشته چې مستې هم اضافه کولی شي، کوي او لاسرسی ورته ولرو. که وغواړو نو کولی شو چې موږ ورته اضافه کړو. دا یې هم ښکلا. نو زه فکر کوم چې همدومره ښکلا به ورته بیخي کفایت کوي. ښه نو دوستانو، لکه څنګه چې تاسو د خپرونې د لومړۍ تر دې شپې خپرونې سره یاست، نو تاسو هم پوه شئ چې دا خواړه څه ډول چمتو شو، د پخلي طریقه یې څه ډول وه. نو تاسو نه هم ډېره زیاته مننه کوم چې خپرونې سره یاست، خو ډېری کېدای شي دلغه چې د اوس چې خپرونې سره یوځای شوي دي پوه نه شي چې دا خواړه څه ډول چمتو شول. څه ډول چمتو شوي دي؟ ښه نو هېڅ فرق نه کوي. نو اوس موږ سره د ګرافیکي تصویرونو واره رسېدله چې ګرافیکي تصویرونه به وګوري تر څو د هغوی د فام وړ وګرځي. که یعنی نو کولی شي چې بیا دغه دوري نه هم داسې خواړه چمتو کړي کوم هلته چې کوم د پخلي طریقه یې چې ده. ښه نو دوستانو، د لغه چې څنګه وایي نو زه هم نو څه نشم ویلی. نو د خپرونې په دې برخه کې ګرافیکي تصویرو ته ورسیږي، تصویرونه وګورئ، کوم ځایونه چې تاسو نه پاتې یي هغه ځان سره یادښت کړئ. خو بیا هم څو شېبې چې د خپرونې پاتې دي خپرونې سره اوسئ. مکروني له ترکاریو سره د پخلی موده 45 دقیقې. د اړتیا وړ مواد: مکروني 300 ګرامه،
مټر 200 ګرامه، دولما مرچ یو دانه، پیاز یو دانه، رومیان 300 ګرامه، ګازرې یو دانه، فاصله 200 ګرامه، کچالو یو دانه، ادرک او اوګه د اړتیا وړ، غوړي، مالګه او مصالې د اړتیا وړ. د پخلی طریقه: مکرونی په اوبو کې شول، پیاز په غوړیو کې سره کول، فاصله او ګازرې وړول او سره شویو پیازو ته ورزیاتول، کچالو او مټر ورزیاتول، رومیان، ادرک، اوګه او دولمه مرچ ورزیاتول، له اوبو ویستل شوي مکرونی ورزیاتول، مالګه او مصالې ورزیاتول او څو شېبې په اور کې خودل. د ښکلا لپاره د دانیا او نانا پاڼې کارول. دوستان به هم تاسو خبر خلاص وایم. گرافیکی تصویر نمو ولیدل، نو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ گرافیکی تصویر نمو چې ولیدل د خبرونې وخت هم مخ په خلاصې دوی، نو وخت هم د خبرونې کم ده، نو یعنی بیخي خلاص شو. کله دوستان دا د نن ورځې خبرونه نو تر بیا چې تاسو درنه چې پارت تاسو لګو تاسو په لوي بخون کې خدای سپرو خا دا و دانوسی د ملتیا مننه تر بیا خې چاري.